نظر زیات ما زګه چې مرګ نش پس بار دی روان لا دې ځان کار هغه چاته پدې څوک مسافر دی انده څوک زیو چا کوي ورته وردا چې دا سری دا برسته ویني دا به یو شرف دی جلا بای جان دا ډیر ګن کاری دا چا سکلې نه یو مطلب د دې درد احساس هغه چا سي چې څوک زی په خپل باندې ها السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاذ ورور جواد خان او زما سره زما ملګری دی حبیب الله خان بای تاسو خو زما ویډیو غانې کتلی ما چې کلم د مسافرنې ویډیو غانې کړې دي چې کله څوک راځي د سعودي نه یا د دوبۍ نه یا د بل ملک نه زه پسې تلې ما او التا د خلکو په خلو باندې ډېر خنداګانې خوشحالي چې کله مسافر راځي نننه زما سره دا حبیب الله ناستې او دا روان دی دوبۍ ته مسافرې ل روان دی نو دا به تاسو کومه ډېر ښه وخت یې کو نو تاسو به د کوم چې پزړه باندې سړي حبیب الله پوزیشن سړي السلام علیکم زمارونو روان یم وخت مې ډېر مزیدار تیر کو خو مجبوری راشي او مجبوری دې حد تر اورسې چې مطلب سړی بار نو ته واپس جوړ کیږي نه ما ویرې وجه دا سه یاران دوستان جواز نه لې نه پرې هو دن ډېر ګران کار دي پاکستان کې ډېر ډېر خو وخت یار وکنه او بل دا یو میاش مخ کې د ویدن مشه او مونږه غو ویډیو کتلې او وس روانې لکه پاکستان پرې دي نو پزړه باندې دې سې دي سم مخصوصي پزړه کومې دا دي جواز والله چې لول کومې پیدا نه وکړي نو مطلب ډېر ځات خپې هو هغه د پرځ کول په کار دی ملک نو تل دي ان شاء الله زما ټول مسافر ورونو ته دا او خاص کر کې دیوالو ته دا نن خاص د شیاره مستقبل نه سره جوړ کې په کلی باندې ها او چې تم لکه د خبرې مطلب دا چې مسافرې لکه مطلب ډیر زیات ګران دی ګران تا نو ته سوي چې مطلب زما په خله باندې خندا ده په زړه باندې میدن نه ډیر دغه نه ونه چې جواز په تاسو را لیدي نو تاسو په لکه خان را هم زه چې ځان نو وخت له لار ورکړم الله پېښور د بزو د خیر سره او د دې ځناواله د هغه ځې پوري د مسافرې د زخر دا ګټو او د کور نشي دا داوزی نو دا به تاسو ته خیم ان شاء الله د دې موبایل په سترګه باندې نو چرته زما زما سره اوسې او د مسافرې د زخر دا ګټو تاسو ته مخیمه ډیر موټرې باندې او ریپلیا پزرا باندې غم دی او خپلې چې کومه ده خندا ده او ریپلیا سي بمرا سره ناشته کم چې خپلې زندګۍ انزل لسکاله په دوبۍ کې تیر کړی دي نو ریپلیا د خپلې ایکسپیرینس مطابق د تبسې نصیحت کوي پس زه دا یو نصیحت ته پوه چې یو کار هم ورغوډه او غټ نه دی چې په څه مقصد باندې روان یا مقصد ځان د مخې ته کینه وس پاره باندې مطلب سیده ځا په یوه خپل قوم کاو دې د موږ ورې جدا کار خدای او دا کار خراب دی آرام مکو او حلال کلیږي او مطلب هر څو نوم لګي هغه کې الله برکت اچي او مطلب تو هغه نه بل د موږ هم کوم مورثار باندې ته کې الله دې کامیاب او کامران زړه کې دې سې ګورو ټول ته نصیحت وکړه نه تاسو یې خپل زړه کې دې سې احساسات ما و دا احساسات یې سچې دې مرګرو ویل ان شاء الله سچې زموږ د مشر ویل ما هي ته خبره یو لږ مطلب لسر کو کار دې ولې نه هو قوانو انشاء الله الله تعالی بس وسیله درکې تعالی آرام او نزان او ساتن زه انشاء الله کوشش کوم چې خیر شرام ولا بغاړه نه ورکو او بدی باندې مخفتی کې نو ځکه چې ځوانان پیدا سخت ولې سیدا نو ځکه هلته یو کس مزدوري کوي او دلته ټول کور ساتل کېږي نو انشاء الله روان یو او د رپورت لمحې بده تخیر هلته د سلام خاطر پاکستان کې اخیری ځل باندې کوم دی چې اس کی نو ریپلا را سره ناس ریپلا سې سات دې څنګه دی زما دا د ویم جواز سره زما تاسو سره دې یو ګڼ تا په خوري ځاتې ما دغه چې امر نشه بس بار دی روان
دا ډېر ګران کار دی. هغه چاته پته څوک د مسافر دی هلته څوک ځي او چا کړي نو الله د زړه نه مې یو خدای خبر دی زه څومره خفه یم خو ظاهره باندې تاسو نه شو لګي پزړه دی دی غم مو په خپل خوشالي غو هغه ځکه پزړه باندې ګور زمون دواګان در سری کمزیدار لا شمه دې زمون دواګان در سری دي دا دوا بل په کوشش الله دې بخیر موزه او دا مشرانو خبره دا کی من ګورې په دې راو امين هاي دا غم زګیا پشاور رپورټو پشاور رپورٹ کے روان یوں اور سڑے روان دے آرٹسٹ اور لکھے کرون آرٹسٹ نو راغے نفس سے کم دے بے بزی دفعہ رورا خلق چی مسافری لے زی دوستان مخفی دے سی جی بس مانا جی سی مرتے نکی اور دا غریب دے سی بدبان و جامع بانین خطے رے دا تد دغه ورا دغه بندي زه دي بندي لا مې زکه بندي دا د افغان له ستاره له رواوس په خپل لاس نه بیا فرما قسم دې ګني سترګو ته مې وره حالات ته مې وره لکه مطلب مرای نه دلان دي قسم دې ګم او خره خره زه خپل زور زور ستاره واغ سره یاره له دې چنه اړه مده او ماشالله دې سره دې درم برګر ماشالله ګور هری بلا دې هم ته زړه بنوي کوئی شی ماته دې چې ځوانان پیدا سخت لري صحیح شو دا هیڅ سخت نه مزیدار بل لا شي دا سخت در مړه دا خو مزید ورو دوبه ته بل لا شي ها تصور باندې کې اندري لاړ بچو وو به یار بسن پر دې سترګو ته وردا چې دا سری دا برست وی نه دا به یو شړا کې دې جړا به جان دا ډیر ګنکاری کنا دا چا سکل نه یو مطلب د دې درد احساس هغه چاسي چې سوق زی په خپل باندې ها خیر دې کوم کامران هم سم خان دی اگر نور دوا غریل د خان دی تم ختم غپې لګای زانه په څه زمانه په څه چې تاسو راګپ نه لګو نو ما ته پته چې تاسو مرسته خپه کی زه خاصم خپه ما ته ولې خپه سره یوازې بالکل بس موږ د دوا کو روان دی بل الله دې په خیر باندې بوزه موږ به در پچی درځي مانا مې ارمان دې چې یار زه ویزه ټو با سمو تاسو را پاغه ایرپورټ کې دغه شان ناس هم به تانه د پوس کو چې وځه سي رسول مسافرې سامې مرمن اورکه شه دا وګوره یار دا خو شکل ډیر زیات ګران کار نه دی ډیر زیات یار سلام علیکم کوم کسان چې روان زمانه زو سره سم یو کخ کخ کول زم چې دی بس علی نو الله دی وکي بس الله دې هر مسافر په خپل وطن باندې ثواب وکي او ډیر زیات ګران کار دا چې څوک زین هغه ته پته لګي دې درد احساس دا ماشه سری چې څوک زین مونږ یې سړی نه شتري خو دا مونږ به یو ورځ ورزو نو بس په خپل دغه یو دوار سره په الله دې ټول مسافرو په خپل وطن باندې ثواب وکي نو اجازت بدر نه خلو خپل نور جواد خان له او شکیل له مور کې اجازه ته دی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته